یاد غونډه چې د ننګرهار والی په نوښت د جلال آباد ښار والی په میلمستون کې جوړه شوې وه، په کې د استیناب محکمې استیناب څارندوالۍ او ملي امنیت رئیسانو، امنیه قومندان، ولایتي شورا منشي، ولسوالانو، د ولسوالیو امنیه قومندانانو، د ولسوالیو قاضیانو او څارندوالانو او یو شمېر نورو ګډون کړی و. د روداتو ابتدایي محکمې رئیس محمد انعام، د کوز کونړ ولسوالۍ څارندوال عبدالشکور هاشمي، د سرورو د امنیه قومندان رحمان خلیلزي او د درینور ولسوال محمد عظیم زمری، د ولسوالۍ د اړوند مسؤلینو په استازیتوب په ولسوالۍ کې د خپل منځي همغږۍ د دوی پر وړاندې ستونزې او یو شمېر نور وړاندیزونه له مسؤلینو سره د حل په موخه شریک کړل. ننګرهار د استیناب محکمې رئیس قضاوتیار عبدالولي قاضیزاده او د استیناب څارندوالۍ رئیس خالد وریا د خپلو خبرو پر مهال ننګرهار والي څخه مننه وکړه چې د اجرایوي، عدلي او قضایي ارګانونو ترمنځ د همغږۍ غونډه وکړه. دوی ژمنه وکړه چې په مرکز او ولسوالیو کې به د صلاحیت، مکلفیت او مسؤلیت له مخې په ټولو وګړو باندې د یو ډول عدالت تامینولو هڅه وکړي، او په دې برخه کې به په مرکز او ولسوالیو کې د ملکي په ځانګړي ډول د امنیتي ارګانونو د همکارۍ غوښتنه وکړه. استیناب محکمې رئیس وویل د کارونو د ښوالي او عدالت د تامین په موخه د دې ولایت په کچه شپږ نوي قاضیان تغییر، تبدیل او نوي پر دندو ګمارلي، او ګواښ یې وکړ چې هغه عدلي او قضایي مسؤلین به له امتیازاتو بې برخې کړي چې په مرکز او ولسوالیو کې دندې ته په ټاکلي وخت حاضر نشي. سره محکمه د 1995 کال وتوانېدله چې د ننګرهار ولایت په سطحه کې 102 تنه مامورین او اداري پرسونل چې هغه کې محرر، مامور او مدیر شامل ده په کلي ډول تغییر کړي. سره محکمه خوشبختانه د 1996 کال تر دې دمه پورې وتوانېدله چې 96 تنه قضات د ماوین په شمول د خاري محکمې رئیس په ګډون د ولسوالۍ او مرکز کې تغییرات وارد کړي، چې دغه شپږ نوي تنه قضات چې په دې کې 22 تنه پخواني قاضیان یا په ارتقا او یا هم په تنزیل سره نور ولایتونو ته تبدیل شوي دي. د ما غوښتنه دا ده چې د څارنوالۍ او قضات استقلالیت ته احترام پرېږدي، د قانون اساسي پر بنیاد سارانوالی از شامل د اجرای قوه ده، مگر هم د خپل په مسلکی چاره که مستقل ده. ما همیش د خپل سارانوال صاحبان تویلی چې په مرکز کې په اداری موارد که لوی سارانوال صاحب جمهور رئیس ده، په ولایت که په اداری چاره که زه جناب والی صاحب ته مسئولیم. د استیناب څارندوالۍ رئیس د مجرمینو د نیولو پر مهال د پولیسو د همکارۍ غوښتنه وکړه، او همدارز زیاته کړه د غاصبینو، نشه یي توکو پلورونکو او یو شمیر نورو د قانون سرغړونکو سره د ځینو مسؤلینو اړیکې ستونزې رامنځته کړې دي. د ولایتي شورا منشي ذبیح الله زمری د همغږۍ او همکارۍ یادې غونډې ګټورې وبللې، خو ټینګار یې وکړ چې د غونډې په ترڅ کې ترسره شوي پرېکړو او ژمنو ته دې عملي بڼه ورکړل شي، او د کارونو د ښوالي په موخه د پولیسو او نورو ارګانونو په لیکو کې د ژورو تغییراتو د رامنځته کېدو غوښتنه وکړه. امنیه قومندان لوی پاسوال عبدالرحمن رحیمی، د ملي امنیت رئیس تورن جنرال صبر خان ثابت او د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیر قدرت الله رحیمی په جوړه شوې غونډه د خوښۍ ترڅنګ ډاډ ورکړ چې د عدلي او قضایي ارګانونو سره به د مجرمینو په نیولو کې جدي مرستې ترسره کړي. دوی سپارښتنه وکړه چې د ولسوالۍ په کچه د ټول مسؤلین لا هم زیاته همغږي او همکاري وکړي، تر څو د ځورېدلي ولسونو غږ پورته نه شي او ستونزو ته یې د شته امکاناتو په صورت کې د حل لارې چارې وموندل شي. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد ګلاب منګل وویل د یادې غونډې جوړېدو څخه یې موخه په مرکز او ولسوالیو کې د اجرایوي، عدلي او قضایي ارګانونو ترمنځ د همغږۍ رامنځته کولو په ترڅ کې ولسونو ته د ښو خدمتونو وړاندې کولو زمینه برابرول او شته ستونزو ته د حل لارې چارې موندل دي. په دې جلسو کې به ټول هغه بحثونه چې موږ وکولی شو، خپلې نیمګړتیاوې، کمزورتیاوې، خپلې غلطۍ اصلاح کړو، او د بهبود لپاره، د اصلاح لپاره، د سمون او د ښوالي لپاره مخ په وړاندې لاړ شو، ځکه هدفونه مشترک دي، سرنوشت مشترک دی، برخلیک مشترک دی، وطن مشترک دی، افتخارات مو مشترک دي، کامیابي مشترکه ده او ناکامي مشترکه ده. نوموړي مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه تر څو د خپلو مسؤلیتونو په ساحه کې د قانون د پلي کېدو په ترڅ کې ولسونو ته ښه او شفاف خدمتونه وړاندې کړي. هغه ولسوالانو او امنیه قومندانانو ته سپارښتنه وکړه تر څو په ولسوالیو کې قاضیانو او څارندوالانو ته د ښو دندو ترسره کولو په موخه سهولتونه برابر کړي. ننګرهار والی ولسوالانو ته جدي سپارښتنه وکړه چې د ښاروالیو او نورو عوایدو د لوړېدو په موخه
په شفاف ډول پاملرنه وکړي. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد ګلاب منګل چې د استناب محکمې او استناب څارندوالۍ رئیسان او امنیت قومندان او ولایتي شورا منشي ذبیح الله زمري ملتیا کوله، د غونډې په وروستۍ برخه کې د همغږۍ د شوي غونډې په اړه رسنیو ته معلومات هم ورکړل. ټاکل شوي د ننګرهار والی په لارښوونه د اجرایوي، عدلي او قضایي ارګانونو ترمنځ د همغږۍ غونډې د ولسوالۍ د زونونو په کچه هم پیل شي.